هغه آتا نن لاړو د دې فانی دنیا نه سترګې پټې کړې او کتونکو لاړو د تورو هغه خورو لاړو. مهی و پاچولو ملګرو تا بای څنګه وپاچو دا ملګری به تاسو ته ووایي چې دا څنګه وپاچولو ملګرو. راځئ دا ویډیو کول ګورو او بیا به د هغې نه پس موږ خپل ریکشن ورکوو چې تا بای څنګه وپاچو دې ملګرو دا ویډیو څنګه وکړه په کوم مقصد یې وکړه. لا ملګری څوک دې ملګرو راځئ موږ تاسو په نیول دا ویډیو ګورو بیا پرې د هغې نه پس موږ خپلې خبرې کوو. هغه آتا نن لاړو د دې فانی دنیا نه سترګې پټې کړې او کتونکو لاړو د تورو هغه خورو لاندې. تاسو د دې کس دا ویډیو وکتل چې تا دا وایې تا وایې هم پاشل ملګرو تا تاسو پیژنې د افغانستان یو ځوان دی چې د غریب مدد کوي ډېر زیات تکړه ځوان دی ملګرو. ایون ځوان دغه ډېر بلا شي مینهوال دي په سوشل میډیا باندې په میلیونو مینهوالې دي نو ملګرو دغسې دې کس هم ویلې ده پته نه لګي زه ویډیو مخکې نه تله څه وجه به یا لکه دا خو چې موږ وایي په سنت برابر سړی دی امیر صاحب دی که نه نو په سنت برابر صاحب دی نه ماشوم دی ښه غټ سړی دی ماشاءالله که نه غټ کټ سړی دی او دغسې دا پاسې دو دا وایي اتا بای وہ پاٹ چلو پتہ نہیں کہ پتہ دو کس سے وہ سیدھا پتہ نہیں کوئی چھو مشہور شو مشہور مشہور تیا دیتا وہ مشہور تیا بس مشہور چھپائے شی لک بخا کا مشہور شی بس اڑی مشہور شی بس اللہ قدر بری خلق کر دا بس چھو سو کوئی نہ سو تصویر باسی نہ مشہور شو پتہ نہیں کہ بیچ دے پیسے او گٹم کس سے وجہ بھائی خدا پیسے خود دا پاس حال نہیں کہ دا وہ گٹیم نو دغه سی کوم کار کول نه وکړ ملګرو په دې باندې وتا بای خپلوان او دغه مینوال به باندې د سونه سون دغه په زړه وي سون هوک شوی چې لا تا په یو خچا پاتلو او دغه سی دا کس نه ملګری وای وتا وتا و پاتلو وتا لکه ان لله و ان الیه راجعون دی پکې مو ویل لکه نو ته په ویډیو کې په پیله کې وای چې سا ویډیو خلکو په خیر کې وای کنه نه دی او پات دې په روح کې دلته د عزیز چې دا دې سره وای ملګرو دا ویډیو سم مخکې شیر هم کوي چې دا تا به مینوال ته ورسیږي دې کس تمام میسیجونه په خپل ځان په واتس اپ باندې وکړه په ویډیو ته ورډا واتس اپ نمبر ما ته وکړه انلاین ته د دې میسیجونه متوکل میسیج کې مته ډېر خبرې وکړلې مطلب دې د روح کې څه درځي خو بس ته وای سونه دې کتلې په وای سونه کتلې ماته وایس کړه ما د وایس تاسو سره شیر کولو خو دې نه دي کړي او خیر کمال ایډیټ نه مخکې کړو ماته زه به تاسو ته شیر هم کما چې دې ملګرو ماته څه ویلي دي خو له ماته په حال نه دي کړي کنه نو دې ملګرو معلومات به موږ وکړو انشاءالله چې کم زګي دې څوک دي نو تاسو سره به بالکل شریکه او ماته وایسونه وکړه نو تاسو بل ویډیو کې شریکم کوم پدې کې نشي نو دې ملګرو چې دې نو لګیدا دا دوه بالکل نه ویل په کار کنه نو الله دې اوس په دې باندې خپل رحم وکړي چې دغه سي دې دوه نه بس ته شي لکه په ګیره برابر سړی دی امیر صاحب دی مولوي صاحب سمخکاري او کارونه چې دی نه ماشومانو کوي نو الله دې وکړي چې د نه دا عادت ختم شي او الله دې به موږ ټول مسلمانانو رحم وکړي وتا به یې روغ موټې داسې رابطې وشولې ده زموږ د نورو ملګرو نو بس تا به یې روغ موټې تا به یې دعا کوئ چې الله به د خپل سفر کې کامیاب ساتي ملګرو دا به زموږ ویډیو اوس مالدا کې اجازه تو چې چېرته مې حاد وسی آباد وسی د لوی الله په امان.